زما وطن افغانستان دی د خپل ځان را باندې ګران دی پاک الله دې خنور جوړ کی بل وخت شو چوران دی او ما ګران افغانستان دی السلام علیکم ګران هیوادوالو هلمند ټول راته چوړ خوشاله اوسئ او سهار مو ډیر ډیر په خیر شه دوستان به وایي چې لس یولس بجې دي د افغانستان په ټایم د سهار کوم ځای نه شو اماراتو کې دغه ټایم خلک د خوب نه پاسیږي او دوبۍ کې خو دا نارمل ټایم دی اوس موږ ته ډیر وختي سهار دی دا خو یولس بجې او زه یم بهروز مهرابي تاسو ته ډیر ډیر ښه راغلاست وایم د جوان رنګ خپرونه تاسو د دوبۍ سنټر نه نیغ په نیغه د جواندۍ په بڼه د خیبر او خیبر میډلیس تلویزیون څخه ګورئ هر سه شنبه دغه موږ خپرونه په خیبر او خیبر میډل ایسټ کې د لسو بجو نه نیولې تر یولس نیمو بجو ما هیروي ما سره څوک دی پوهیږي دوستانو زه یوازې نه یم زما ګرانه همکاره زینب جان ما سره ده چې هایډ کې مانه یو لیک پورته دی خو هغه د دې بوټونه مشکل دی هغه بوټونه چې زه واغوستم واغوندم دوستانو دی نه پورته کیږم تاسو خراب لاس وایم سهار مو په خیر سلام انا تاسو هم سهار به خیر څنګه یو جوړی الحمدلله زه ښه یم ته څنګه ښه الحمدلله زه هم ښه یم د ورور لفظ کوم ځای نه پیدا کړی ورور به خیلی وقت پیدا کرده خب دوستان سلام سلام دعا بکنم السلام علیکم طول دوستان امید دارم هر چی که یاد خوشحال و کامیاب باشه و یک سلام میکنم به کل دوستان فارسی زبان عزیزمون انشاءالله که هر جا که هستین لباس عافیت و برتن داشته باشین من هستم زینب رنجا و همکار عزیزم بهروز مهرابی دوباره مهمون خونه شما شدیم چطور که امروز صبح وقت بیدار شد سنگه اوشو چود از هر وقتی پاسی دینن دیگه وقتی که موضوع در مورد افغانای عزیزمون باشه و در همین خصوص یک پروگرام هم داریم برای افغانای عزیزمون هر کی باشه سر روزت بیدار میشه واقعا سنگه چه زینب جان و المامان نپختن و کنه چه سنگه نن وقتی پس دیده وی چه موضوع در افغانان وی او در افغانان نو پرخ پراوانی وی نو زه سهار شپاک بجی ورته پس دیده ما بلکتر هم لکه شپاک بجی پس دیده من ساعت 6 بلند شدم ولی شما ماشالله خیلی پرانرژی تر از من تشریف آوردی ما خود که این برنامه میم باز نم افغانا داشت باشه شیر افغانستان رو گفتم تمام دیگه دیگه اون مره پاور داد یک انرژی داد دقیقا من بین شما من وقتی که برنامه افغانا میدونستم که امروز بود از شور و شوق و هیجان زیاد اصلا خواب چه شما نمیمد ماشاءالله کسا میخوام بیدار بشم آه به شک گران دوستان و دخبرانه تاسو هر سه شنبه ده لسو بجو ده اماراتو پا وقت روی و لسو نیمه بجو تاسو دخبرانه کتای شه او پوده که تاسو کال هم کوایی شه زموگ ده تلفونش میره لیگ رو سبا تاسو ده سکرین لنده راشی او سنگ چی تاسو پایگی پوده اخبرانه که موگ یوازی نیو موزین ابجان پوده اخبرانه که موگ سره همش یا گران میلو ما ده افغانستان سره چی تعلق سازی موگ سره به میلموی پوده اخبرانه که سنگا بله نه معرفی که روستی معرفی نه علا که انشالله معرفی نمی کنیم انشالله بعد یک بریک همه چیز با اون موقع معرفی میکنیم مهمان عزیز زبون ها زبا کینم زینب جان ها کسته از خواخی بوی؟ زینب جان دست جیگ جیگ بوتونی اگوست از مجبور شم کینه سم اما پوزیشن خرابه والا پوزیشن من هم بزار درست باشد لباس افغانی من چون ما شده دیر خسته افغانی جمعی در کم زینب پیدا کرده درم اینو من دادم خیاط با تر و دیزاینش برای من دوختن آه ماشاءالله خود تان ایره ایچی که دیزاین کردن آدار دادن آره فکر کنم به اینجور لباس ها میگن گند افغانی گند افغانی میگن امروز بخی کچی معلوم میشی یک سه دانه خالی جا میذاری یک سه دانه خالی جا میذاری میذارم میذارم انشاءالله دوستان عزیز بعد یک بره که دوباره بیایید سه تا اینجا دارم سه تا اینجا وی وی دوستان او در دره خاله وی دره خاله دل دارم دره خاله دل تا بخی کوچی معلوم شد آره تمام کوچه ای کوچه ای؟ تمام خب نور سنگی نور بل وطن تا نظم چه میار دل دارش بل وطن اله که مثل سر جاش باشه نور سنگی یا کال دور سر خبری اوکی السلام علیکم و علیکم السلام زینب جان سنگه الحمدلله زه خیلی مورد تا تو سنگ هست خیره تشو کنی تیفه هست میگه خوب تو خوبی؟ الحمدلله خسته نوم سده محمد ناصر لکوتی نمیستیم باقی خبر کن دو کویت نه لالا دیر خیر اخلاص وایم تاسو تسنگه تو سنگه دور جان و سیف خیره الحمدلله پروگرام خواهم دو اوز شروع شد تاسو ورطا ناستی ماشالله زه داش په دکان کې ورته ناظم په دکان کې مچوي را ته لګولې د دومي زبردست پروګرام دی ډېر خوندور قربان شه په پروګرام خو شروع شو ان شاء الله تر اخره پورې وګره ډېر خیسه خبرونه موږ نن تاسو لرو چې هغه کوجوړي ای د کویټ نه زموږ ګران دوست وو او دکان کې ناست زموږ خپرونه کته دکان کې ما پوښتنه کوم چې د چی شي دکان لري خو بس متاسفانه خب قسمت بود ان شاء الله که تونستان دوباره سعی تلاش وکړم دوباره تماس بگیرم ان شاء الله ان شاء الله خو زینب جان جان د پښتو چطور شد کجا رسیدی
پشتو نمیدونه، فکر کنم امروز خیلی جا میرسم به پشتو. رختیا؟ آره. دیده به پختو که چی شوی؟ انگور. آه، آره چی شوی؟ بیسکویت. خود دیده چی شوی؟ اوبا. اوبا. دیده چی شوی؟ نه. نه، بالکل. دیده چی شوی؟ لس. برنامه افغان هست، تو اونجا انگلیسی نه، پختو بزاید در بندی زکاما یاو کال دی پا خیبر کیوش خو پختو دیزده نکنو دیل لطیه یک سال شد؟ یاو کال کیگی ماشاءالله، یعنی انقدر فکر خانواده خوبی من دستن که اصلا نفهمیدم که یک سال شده. بلکل بلکل گران هیوادوالو دوستانو از تاسو گوره دی جوان رنگ پراونه دی دوبای سنتر نه او مکسر او کالی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگی خور جانی خی؟ جی، مجھے پشتو نہیں آتی ہے. کائنات؟ میں کائنات بات کر رہی ہوں. کائنات، کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، آپ کے کیا حال ہے؟ الحمدللہ، آپ کا دعا ہے. پروگرام دیکھ رہے، جوند رنگ کیسے لگ رہے آپ کو؟ بہت اچھا لگ رہے، زینب جان کا کیا حال ہے؟ پروگرام میں میں اچھا لگ رہا ہوں یا زینب جان اچھا لگ رہے؟ دونوں اچھے لگ رہے ہیں ماشاءاللہ. زینب جان کو اچھے اردو بھی آتے ہیں، اردو بات کر لو زینب جان سے. مجھے نا تھوڑی تھوڑی پشتو آتی ہے. نہیں، اردو بات کر لو اچھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے زینب جان؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہو؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. آج آپ نے بہت پیارا ڈریس پہنا ہوا ہے. بہت مقبول ہے، بہت شکریہ. کائنات آپ کہاں سے بات کر رہے ہو؟ میں اٹک سے بات کر رہی ہوں کائنات. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور کیا کام کرتے؟ پڑھائی کرتے یا جاب موب کرتے؟ ہاؤس وائف ہے؟ میرا اپنا سالون ہے. سالون ہے آپ کا؟ جی. میرے میک اپ کو کتنا نمبر دے رہے ہو؟ زینب کا میک اپ کو کتنا نمبر دے رہے ہو آپ؟ آپ لوگ بتانے، آپ کو میک اپ کی ضرورت ہی نہیں ہوتی ہے. اور زینب نے تو ماشاءاللہ اتنا میک اپ لگا، اگر یہ میک اپ میں لگا دوں تو میں کٹنا کیف بن جاتا ہوں. نہیں نہیں، آپ لوگ نا پتھان ہیں، آپ اوریجنل والے وائٹ ہیں. شکریہ شکریہ. اور کوئی کہنا چاہتے جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے اور آپ کا آواز سن رہے ہیں؟ بس میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ مطلب آپ لوگوں کو پروموٹ کرنا چاہیے. تھینک یو تھینک یو. او کائنات زموگ ہمیشہ نے ہمکار جو ہمیشہ ہم لوگ کو کال کرتے ہیں ہر پروگرام میں، مگر مارننگ کے ٹائم میں کال آتے ہیں کائنات کا. آئی تھنک مارننگ کے ٹائم میں، نائٹ کو بھی دیکھ لو، ہمارا پروگرام نائٹ کو بھی ہوتا ہے. آج رات کو 7:30 بجے ہمارا پروگرام دبئی کے وقت پہ شروع ہو جائے گا. خبر ہے سندر خپل پروگرام پروموشن ہم پکو کہ دوستان سنگ جناب جان سے گوری چھ خپل پروگرام پروموشن دی شروع کر دے. ارے کیا ہے یہ جڑا ہو کیا نا، شاید خبر نہ درک برنامه مشاور نہیں شاید خبر پیج شما کہ اس ہر کی رتی پیج شما سمے چھ خبردار میشه. آرا درست ہے درست ہے. زینب جان بله. خب پشتو رو خو گفتی، دم سی زره د پشتو به ما بگو. دریلس دریلس تریلس تریلس دیارلس. او کی بری همه را رو دیارلس چطور خیلی تریلس شرخ هم هست. خواد تری نگاه کن، تری که چه سه لسش هم که بیاد کنارش چه سیزده. یو دو دری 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 خواست هست. دوستان بس زینب جان دیارلس تریلس هایی نو دا مگه بس وای و دنای پختو ده و ما زخپلو. نه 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 دوستان عزیز باید قبول کنن. خب من کسا فارسی زبان پشتو صحبت کردم، خب خیلی هم سعی تلاش خودم میکنم که این زبان شیرین رو من یاد بگیرم. انشاءالله تا همین الان این همه پیش اومدم، این همه یاد گرفتم، دوستان عزیزم زحمت بکشن یکم فارسی یاد بگیرم، من یکم تشویق بشم بازم پشتو یاد بگیرم. بالکل بالکل. زینب جان میکم خودتان میکنین یا در سالون میرین میکنین؟ نه خیر، خودم خودتان به بلچه تو بالا میکنی میکنی؟ نه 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 نه، یک کارتک برم میدارم یک سر جیگ گچو میزنم. جو که میفروز زینب جانا چه خپا نشه گران هوادوال و دوستان و دجوان رنگ پروانه تاسو ده دبی سنتر سخه گوره نیخ پونیغه لایف یا دجوانده پا بانه ده دبی سنتر نه تاسو ده پروانه هر اسی شنبه ده لسو بجو نه نیواله تری و لسونیم بجو ده اماراتو پا وقت نخبرانه کتایشه. دوستان تو وید پروگرام تیمینگ یا تاسو معلومات نشته. خب دوستان عزیز، برنامه ما رو میتونین از خیبر مدلیس و یوتیوب و اینستاگرام و اینطور چیزا میتونین دنبال کنید. از ساعت خیرس در تا چند بود؟ السلام علیکم.
Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Rojan akhir aghlas wa sahar mu khair. Alhamdulillah, shukr de sta sahat khad inshallah. Alhamdulillah. Da bomela usira program de zero khabar sara wagam. Cha sara? Da brun mata dai, na mila na tai. La la za khpale Behroz va ta sara khabar ikum. Aure? Behroz-e? Ho Behroz-e va sange la la jode p khair e. Alhamdulillah ta khair. Alhamdulillah, shukr de sta du agan ni khaisa num de ta wa hukum zan de muktazang wale. Goldali abu zubain khabar ikum. مردالی گلدلی گلدری گلدری د ابو زبین ډیر خراغ لا سو خیس ولایت کیم زه وزیر یم اے وزیر سوال نه دی تبه خادو الحمد لله تخیه به مور خونه وین الحمد لله شکر سعد واګان نن کوټ نه تله څوک تاسو نه نو ډیپټ نه چټی دو نن چټی دو تاسو بیا سپلان لري نن چټی ورس چرته ځای چکر ته ځای کنه یو چیتا ندی والا ناس کی مصفہ کی اسے گئے؟ نا نا ابو زبی کے یہاں ابو زبی کم زائے کے؟ مشرب کے خدا سکار کے چنن چوٹی ہے؟ ناتور یہاں ناتور یہ؟ آو دیر دخو دیر خکار دے کنا دا ناتور رکار الحمدللہ چالیس کال میں پکا وشوان او پروگرام زموگ امیش کو رے؟ امیش کو رو والا خیبر کی کون پارا ونستا دیر خوخی گی خیبر میں ڈلیس کے؟ خیبر میں گون بخواکی والا تاس مخواکی تم بخواکی دیر ډېر مننه ډېر مننه ژوندې اوسه او څه پیغام لري هم د اوس کوم دوستان سره څنګه غوري دا خورګته نه سلامونه ورکوم علیکم السلام او زرم جان تاسو هم خبر یو کې پښتو کې السلام علیکم سلام چی تورې زرم جان مرسی ما خوب شما چطور خوبی او شما خوبین الحمدلله مرسی شما خوبی الحمدلله الحمدلله خیلی خیسته درس درس کړی ته ډېر مننه ډېر مننه اورا ګلګری د فارسی د کوم ځای کې ست از د کړي ځانب فارسی وای فارسی کوم ابو زوبه ست کړی ته بارا تلوش کلا بار رادیو سره وتل عربیان هم فارسی وای ارانیان ارانیان ارانو لوي ها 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 نو ډې ځالم فارسی د ذکر زبردست یار زبردست تکړه ها او اندر اخر دورا اخر کیسه پیغام درې دوستانو ته ولاد تو پټو کوم مو سره دغه ښیږي ها په اورا ځکه ډېر مننه ورو ډېر مننه خوشاله اوسه اوکه وګوره سلام علیکم زموږ ګران ورور د ابو زبینه مختار اړیکې نیولې وو د وزیرستان سره تعلق ساتل او ډېر خسته فارسی نو زده کړی وزیر اعظم جان اره بخه خیلی خوب فارسی حرف میزنه اولین وزیر و چې فارسی خبرې وکړو بله دیگه لازم شد چند کلمه پشتو جدید هم منم یاد بگیرم بس ګران دوستان یو اړیکې شاندې د مخ ته چیرته لاړ نشي بیرته بریک نه بعد به میلمه هم را ورسی یوزل بیا تاسو ته خره غلا سویم ګرانی هیوادوالو دوستانو تاسو د ژوند خبرونه خیبر او خیبر ملي سلون څخه د ژوندې په باندې ګوره زینب جانا څنګه الحمدلله خلون دې مبارک شه ډېر معنا ده دې دې اخرم خلون الودا الوفا گذاشته الودا او الوفا یعنی سر قلم مونده خب بعد کنه سر قلم مونده خب وقت دوستانو جات نمیگیریم چطور طرف میمان بریم خودتان معرفی میکنن؟ نه شما بفرمایید. گران هوادوالو نن مکسره یو دس شخصیت مکسره په دې خبرونه کې میلمه ده چې زه خپل ویاړ کوم چې نن دوی خپل خبرونه کوي ما د بغلان ولایت د قومي مشر او ډېر کومکونه په افغانستان کې کړي نور خبرې دوی خلونه واورو خو زه ډېر افتخار کوم ډېر ویاړ کوم چې دوی خپل خبرونه کوي ما طارق عزیز هاشمی صاحب ډېر خره غلاس وایم او سهار مو بخیر او ډېر مننه چې موږ ته دی واخ راکړو ډېر زیات مننه تاسو نه موږ دې دعوت کړلو تاسو سره کې نه سو خپل هغه فعالیتونه او داسې دي هغه تاسو سره ډېر مننه کوم او څنګه یاست تاسو بس دې الله فضل دې خیر گزاره کو په خیر اورسې دي دوستان سلام سلام دعا وکړو موږ ګرار هیوا دا چې تاسو هم د خیبر او خیبر مجلس نه ګوري بس ټول ته خجوان خ هله ان شاء الله څنګه کامیاب اوسېږي او دل تر غلی ول بیرو ځان سره سم مرکه لرو یو خبرې پتا سره شریکې کو ان شاء الله
ډیره مننه ګرانو دوستانو نن خبرونه کې موږ به طارق عزیز حشمی صاحب سره به امریکا کوو او د دوی د فعالیتونو باره کې به پوښتنه کوو آینده پلانونو باندې پوښتنه کوو چې آینده کې څه پلانونه لري ماشاءالله دا خو په افغانستان کې په د اوسني وخت کې هم ډیر ښه خدمات او ښه خدمت یې کړی دی افغانانو لپاره افغانستان لپاره چې خدای تعالی ورته حجر ورکړي بعد درسته شو باید سوالای منه دیدی هنوز ما سوار نکردیم با اوی درم سوار نشده هنوز سلام دوای ما بود چند تایی دیدی سلام دوای ما افغان هم این تو سلام دوای است که پنج دقیقه شش دقیقه تو طول میکشم خودت خوب هستی فامیل خوب هست بچه خاله خوب هست بچه ماما خوب هست بله اما توست نیده از جان بله بله ها خب سوال کنیم بفرمایید نه نه سوال فرمایید در طول نمخ که طارق جان از تاسو نده پختان کنم چه سو کاله که ایک تاسو اماراتو که بسه گه؟ ده پا اماراتو که دوزار و دیار لسنه دل تراغله اما او بس اخپل کاروبارم دل تا اما غستارت نشورو که او سپوری پا اما اخپل فیلد که کار که نو دل دم دیر خواه وقت تیر کرده ده ماشاءالله خب نسم کرده در خب مخ که تگم اللہ را پر نصیب کرده ده انشاءاللہ او داغا دل دا سمنگ کم کار پاگا سٹارٹ که شروع کنو افوانانو اکثر دا کار دسی او دغی کهو سی دا یعنی سال پر دی کهو یعنی دسی او جدا فیلڈ دی وقت سو چاگا افوانان اگر فیلڈ که نشتی افوانان پاگی که بلکل شتانا پاگی فیلڈ که نو ما تب اکثر از ما دوستانو دا دغه کهو سینه دا فیلد ستا تنشه کوله خو دا دا سیار یو کار تا اقدامو که الله در سر ملکی گی پاگی که و کمک در سر کهی صرف آقا توکل پکار ده پا کم کار کسی وش انشاءالله نو بیا مخ که تگ الله در تنصیب که آقا خداوند وی چه تاسو حرکتو که اوزه برکت که آمان تاسو حرکتو که خداوند تلا برکت هم هوشو او دا دوستان تاسو فکر رو که دا بسنگ فیلد وی چه آقا فیلد که افغانان نیوی افغانان خو ماشر پا هر فیلد کشته و طارق جان دست یه فیلد انتخاب کرده چه افغانان بلکل پکر نشته چی کار باشه ای؟ نمیدونی؟ نه دا به پختانه کهو طارق جان نه خو اول بزه طارق جان نه دا پختانه کهو میشه تقریبا نه کاله کیگی نه کاله که سو وری افغانستان تا لاره و راغله زه افغانستان تا پنه کلو که زه تقریبا نرم یومیش یوانی یومیش که زمان هر یومیش یومیش او ولی آلتا زمان خلق دی منگ تا ضرورت لری او آلتا زمان قوم آلتا پروت ده زه دی ولایت دی بغلان ما خو اصل که وسیگم کابل که خو زیاد وقت ما بغلان کی تیری گی حال دا منگا بعضی کارونم شروع کردی دی لکا خیریه بنسرد دی ماشاءاللہ اغم انشاءاللہ اس افتتا کرده دی دی بنده بخبری کهو دستانسو دا عینده پلانونو بنده و دا طول سوالونو دی پیو اخری خلاصه ای نا زینب جان کتاب چا با ایستا و چا ایچی سوالونو لکلی نا همه دوستان میده من هر با قبلا تو با پروگرام های قبل که من سوال می نوشتم اینجا می زاشتم خب ما اون موقع زیاد پشتو بلد نبودم اینه ساله من همینجوری میره میره وقتی من میپرسیدم سال سر مهمان مهمان میگفت زینب جان همیاله این سال آقا بهروز پرسید ساکت میشه تا آخر نه آقا بهروز سوالا را خودش سوالا شاید از آقا بهروز کپی شده بشه نه خیر نه خیر هیچ کدومش کپی نشده خب سوال داره؟ شما سوال نه شما سوالاتونو بپرسید چه آخر کی بونه وای چه ما تا تایم میرکیم طارق جانم زما دوست زما استاد دوستی نه خو تقریبا د نخ کال نخ ما تا دوستی هم کم نکی 2000 سال سوال اصم نا پیجنو آقا کس سرش ملاو شو آو بلکل آقا زمانگ دی وطن شاروخان سر آقا سر ملاو شو طارق جان دا امارات ساسو اولین کور دا که افغانستان دست دست منگ دا غی امارات تار کل منگ ویلی سی زمانگ دویم کور امارات دی آو امارات زمانگ لپاره یعنی کم آسانتی های سے برابر اکڑی دی یعنی دی اوانان لپارا زنگو رم پا گوند دنیا کے قبل دی سزائی وکر ولی زمانگ دی لیبرس لپارا زمانگ دی باز تجارت پیشو لپارا دلتا یعنی دیر آسانتی های دیر فسیلیٹیز دی کنا یعنی تاسم دلتا جوان کرده نو منگ دوی نا دیر شکر گزاریو سی دی خلکو منگ سر پا هر وقت کی پا یعنی کپا افغانستان کی هر حالتی خودوی منگ سر دلتا یعنی دیر خطاون کرده ده زمانگ دی ویزو پا معاملو که
دلته دی آسانتیا او د تجارت دی آسانتیا او په مسله کې لکه لیبر له افغانستان نه دلته راځي د هغه په کار کې دلته ډیر زیات کومک موږ سره کړی دی موږ باید د دې خلکو شکرګزار اوسېږو او دا خلک مینې په دنیا کې دې خلکو بدیل نشته چې کوم له افغانانو سره زموږ له پښتنو سره چې هغه لر او بر دا ټوله ساحه په دې کې راځي په دې کې موږ سره ډېره مرسته کړې ده او موږ باید دوی په هر حالت کې دوی شکرګزار اوسو واقعا واقعا او افغانستان کې د بغلان ولایت او هلته خو د قومي مشر هم تاسو یاست بغلان کې زمنګ قوم حسین خیل په نوم باندې زمنګ قوم د هلته مشران خو ډیر مخکم تیر شوی دی او دغه شتم خو موږ اوس هغه بعض کارونه او داسې موږ دغه کړل دی الله په اراده باندې کارونه هلته وشول لکه بعضې د خلکو د اسانتیاو لپاره بعضې شوینه موږ هلته وکړه نو بعضو خلکو موږ باندې دعا وکړل هسې تاسو دلته د مشر په صفت باندې به تاسو یې زه ورځم په میاشت کې یو ځل اتمن هلته ورځم خپل قومیان خپل خلک هغوی ګورو هلته د اوسني وخت کې تللی وئ تاسو اوسني د امارات اسلامي وخت کې زه دوه میاشتې مخکې تللی وم دوه میاشتې مخکې تللی یم هلته بغلان ته لاړم ډېر ټایم مې هلته تېر کړ موږ یو افتتام وکړل هلته چې د امارات اسلامي اکثره نمایندګان چې هغه د هیلت د منسټری و دغه و د اطلاعات و کلتور د ریاست و د برق و اکثره رئیسان راغله موږ سره یې په هغه افتتاح کې سهم واخېسته او موږ یې تشویق هم کړل نور تجاران هم زموږ له طریقه تشویق کړه او هغوی ته یې وویل چې تاسو باید دغه اساس وخت کې د افغانستان په دې اساس وخت کې تاسو باید د افغانستان ملت سره د افغانستان هغه ځورېدلي کړېدلي ملت سره تاسو باید کومک وکړئ دا تجارانو اکثره ډېره ښه دغه ښودلې ده چې موږ به په هر دغه کې په هر فیلډ کې به موږ کومک کوو که هغه د صحت په بخش کې که هغه د آبادۍ او د سرک او د اوبو د خلکو د څښاک اوبه دې په بخش کې انشاءالله خلک ډېر دغه دي کوي به خلک ډېر ښه خبره ده انشاءالله او یو تماس لرو ورسره خبرې کوو ستاسو په اجازه السلام علیکم وعلیکم السلام فریدو څنګه یې الحمدلله ورور جانه ستاسو دعاګانې دي تاسو څنګه یاست الحمدلله ښه برابرې ته څنګه یې ښایسته نوم دی او کوم ځای نه طارق خبرې کوم مسکت عمانه طارق جان د مسکت عمانه طارق جان لږ څه تم غواندې خوب نه لرې څنګه خوب نه لرې څنګه نه مو خو کور ډیوټي ته بس در ټیوي کور ټیوي ته پروت وانو ښه ښه ډیوټي کې اوس نه کور کې مې ډیوټي در بب کور کې اکنه شو بس کور کې ډیوټي ده بالکل بالکل او پروګرام ګورې د ژوند رنګ څنګه ښکاري تاسو ته الحمدلله الحمدلله بس اوس مې ټیوي ولګوله را پاسېدله لاس بجې را پڅېږم مننه ډېره مننه او زموږ د میدمانه کومه سوال لرئ ولا چې مې تاسو مرزو نه دومره ډېرې چې مرزو مو په څه باندې شروع کړې ده افغانانو ته څه پیغام لرئ افغانانو ته خو دا پیغام ده چې بس خدای دې امن وي کړي خدای دې د افغانستان کې امن راولي امین ځکه چې دا د یو پښتنه ورونه یو د کلمې ورونه یو بس الله پاک چې پاکستان کې په افغانستان کې امن راشي بالکل ډېره مننه امین امین طارق جان ډېره مننه کوم خوشاله شو ستاسو اواز مو اوریدو شکر ډېره مننه ډېره مننه اسلام علیکم بله زینب جان بفرمایئ شما فهم خو بریک یو ورو کې شانت دما باخلو ورو کې شانت دما ګران دوستان چې ته لاړ نشې بیرته راځو ویلکم بیک سهار مو په خیر بیا هم خره خلاص وای ما دوستانو شین چای می ورید به خې خلونه انګلیش راته انګلیش هو تو رانه طارق جانا خاب زینب جانا خاب من بسم الله خدای خیر طارق جان چی سه سوالونی لیکل ایده خاب آقای طارق سعید هاشمی صاحب من چند تا سوال از شما میپرسم هر کدوم دوست داشتین جواب بدین هر کدوم دوست نداشتین جواب ندین خب از کدوم ولایت افغانستان هستید؟ من از ولایت بغلان و لسوالی پلخمری
نه امروز خم بگو بگو قبلا که با بهروز جانم گفتم من میره که از ولایت بغلان است بازم شما میگم نه ما فارسی پرسیدم امروز سوال فارسی امروز سوال نمیکرد سوالا تکرار کرد نه نه ما فارسی پرسید شاید دوستایی باشه که پشتو نفهمه خب یک سوال دیگه چه خدمتایی کردیم به وطن خودتو وطن خود ما شروع کردیم تقریبا یک دو سه سال میشه تو پختو که وای ډیر خدای تقریبا دو درې کال کیږي چې موږ هلته خپل کارونه شروع کړي دي او هلته اوس یو داسې سب کلینیک یا سب سینټر د هیلت سینټر د دام دغه افتتاح کړی دغه اوس وخت کې دوه میاشتې مخکې دام افتتاح او هغه نه مخکې موږ یو دارالیتام هم چې دا د یتیمان او د دېو په بخش کې مالته یو د تقریبا د اتیا او نویو کسانو لپاره ماشاءالله دا بغلان ولایت کې دا بغلان ولایت کې نو هغه هم دغه کړی دی شروع کړی دی داسې دارالحفاظ دی او دا کارونه څومره سرته رسېدلی دي دغه دا نور کارونه خو تکمیل دي لکه دارالحفاظ او دارالیتام دا تکمیل شوی دی کلینیک تقریبا شپېته فیصده کار ساختمان جوړ دی او اوس دا ژمی راغی نو ځکه کار هم بند کړ نو انشاءالله بعد له دې ژمي نه بیا پې کار سټارټ کړو دې کې نور تجاره هم تاسو سره مرسته کړې ده که تاسو خپل شخصي جیب نه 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 دې کې نور هیڅ حکم نشته دې کې موږ خپل دغه شخصي دغه نه موږ دا کړی دې کې چا کومک نه دا کړی موږ سره ډېر ښه دا موږ خپل دیگه همین چی پلانې داریم برای آینده بر د آینده لپاره موږ دا دغه کوس نور تجاران هم باید تشویق کړو دې کار رسې افغانستان کې کار وکړي او زمونږ یو پاینده کې دا پلان د یو خیریه بنسټ جوړ کو د سلیمې په نوم باندې دا جوړ کو هلته او انشاءالله چې په دې کې زمونږ هغه مین دغه به وي چې د کونډو او د یتیمانو لپاره موږ کومک وکړو هغه فامیلونه موږ ځان سره راجستر کړو څه کم زمونږ په ولایت کې دي یا په عموم افغانستان کې هلته کسي مهمه نه ده نو هغه موږ سره هغه موږ راجستر کوو منتلي په بیس باندې هغوی ته یو څه فنډ دغه کړو مشخص کړو هغوی سره کومک ډېر ښه ډېر ښه خبره دې ده او بس موفقیت درته غواړو طارق جانه دا راته وایي چې نن سبا تاسو افغانستان ته د دوه میاشتې مخکې تللی وی ځوانان په څه حالات کې وو ځوانان په تختو حالات کې وو هغوی ته څه پیغام لري څوک چې وطن پرېږدي بل وطن ته ځي زه داسې وایم چې اوس الحمدلله اسلامي امارت حکومت ښه امن راغلی دی دغه امن موږ په څلوېښتو کلونو کې نه و لیدلی بلکل اوس امن دی امنیت دی یعنې دغه ځوان طبقه چې ده دا باید کار وکړي دا باید خپل وطن آباد کړي خپل وطن کې کار وکړي اوس موږ هغه مخکینۍ دغه خبرې چې موږ کولی چې امن راشي موږ هېڅ هم نه غواړو نو اوس خو الحمدلله سرتاسري په افغانستان کې امن دی او غونډ د افغانان ځوانان باید خپل وطن کې کار وکړي او هلته ډېر کار زمینه ډېره مساعده ده د کار اوس په دې شرایطو کې نو ساختماني بخش کې موږ کار لرو که چېرته غواړي چې شخصي خپل کاروبار وکړي نو په ساختماني بخش کې کار لرو موږ په امپورټ اکسپورټ کې کار لرو اوس خلکو ته د خدمت هغه اصلي موقع موږ ته لاسته راغلی ده دا باید موږ په دې باندې خرابه نه کوسې یعنې لاړ شو وطن پرېږدو او په خارجي ملکونو کې دغه پناهندګۍ لپاره موږ اپلای وکړو یا د مهاجرت ژوند خو تاسو ته معلوم دی موږ خپله غونډو مهاجرت ژوند کړی ده ډېر مشکلات دي په کې نو هغې نه بهتره دا ده چې خپل وطن زموږ اکثر ځوانان دي چې کله د افغانستان نه ووځي بل وطن ته لاړ شي هغه ځای نه بیا د سوشل میډیا د لارې لایو راځي او افغانستان موږ ابادوو افغانستان داسې کوو ورور که غواړي افغانستان آباد کړي د سوشل میډیا د تاریخ نه کېږي او بل ته کنځلې وکړي چې موږ د دې ولایت یو موږ د دې ولایت یو راشي خپل وطن د خپل وطن هلته په افغانستان کې راشي آباد کړي ان څومره خلک چې تللي دي بهروز جانه زه درته وایم څومره خلک چې تللي غونډ پښیمانه دي ولې چې د هغې شرایط د هغې دومره اسانه نه ده هغه پښتو کې یو متل دی وایي دلته په ونو کې دغه نشته پیسې ته به یې راوشکي او جب هلته دومره کار دی چې هغومره کار ته په خپل وطن کې وکړي درته وایم درې څلور چنده پیسې ته خپل وطن کې ګټلی شي خپل فامیل سره خپلو بچیانو سره
ان تال ته و سی کې دنه بل خجون چرته بالکل نو دوی بس اوریدلی دادی سی بس خارج دی او تک دی او منګه پاسپورت اغشتل دی ان دو سلوه کال عمر ده دا سال تلاړ شي دان په هوټل کې کار کولای شي د ته سی هغه پر نشنلټی ورکی پاسپورت ورکی پدې کې لاس کال تیری اوکے ا د عمر رسی کې 500 کالو ته 500 کالو کې عمر دی افغان عمر سی هغه سلوه کال په وطن کې تیر کړي هغه ایکسپایری ولی په افغانستان کې مونږ داسې شرایطو کې ژوند تیر کړی چې هغه چیرته کولی شي په څلوېښتو کلونو کې هغه یو فټ سړی که نه لازم هغه په دغه مرضونه او جنجالونه او ډپریشن او دا رقم مرضونه سره هغه ملي بالکل خارج ته ځي هغه ما په نظر یو تماس هم لرو السلام علیکم وعلیکم السلام ورور جانه څنګه او خیر او تاسو خیر الحمدلله او خیر سره دې سره کوم دا خو به شکر زه خیر مو سلام جان خو را زینب جان هم الحمدلله خدای خیر سره دې سره خو بالله فتاس نو یو څه نکړ اورورا نوم دې سره د خپل د تلویزیون غږ بند کړ اور جانا مو ګران ورو نه پوهیږم چې کوم ځای نه کال کړیو خو د تلویزیون غږ یې دومره پورته و چې موږ خپله آواز بیرته اورېدو کله دوستانو موږ سره اړیکه نیسئ خپل د تلویزیون غږ یو څو دقیقې لپاره بند کړئ چې ما او تاسو صحیح خبرې وشو کولی بفرمایئ زینب جان خب من یک سه تا سوال دیگه دارم اینا میپرسم دیگه باز با قابل زدامه بدین حرفاتونو اول که بفرمایین چه چایتون سرد نشه انشالله بعد اینکه در مورد بیزینستون اگه مایلید با دوستان یک توضیح بدین که بچه چه بیزینسی دارین چه جوری هست ام سوال بر جان مخ که او که سوال من خب بیا غم سه پاد شو نور سوال نور بختنه بگیرم بالکل بالکل من نو زما دلتا هاوس کیپینگ کرده هاوس کیپینگ ده زمانگا لیبر دی اغا دی نیپال او فیلیپینز نه منګل راوړو دلته هوټلو کې اکثر منګ هم دا کار ورکو سرویس د غورکو کنه خو سرویس ورکوي خو بیا کوم کوم سوې وادونه نمونه دی وخت د افغانستان نوم نو پکې افغانستان او کوم ځای انډیا دغه د زمنګ سره د فلیپین او نیپال دی کسان او سریلانکا دی افغانستان هم بشره تکړه تکړه ځوانان لري ور افغانستان خلک ان له غوند د حکومت له دغه نه د مالک دغه پیشنهادات ورته شته فلیبر دلته راولي باید هغه یو لاهې مطابق یو رول باید واوسیږي که نه دغه ملکونه چې موږ دا لیبر راولو دوی یو لاهې خپل قانون په اساس ما دلته راځي موږ سره کار کوي نو باقاعده له دغه سره ام بی سی سره موږ کانټراکټ کوو چې دا کسان دلته راځي دوه کاله به موږ سره کار کوي د افغانستان له کار امور اجتماعي له وزارت سره موږ ایس کانټراکټ دوی نه لري لیبر په خپل سر باندې راځي دلته په ویزټ ویزو باندې راځي دلته بیا کمپنیانو دوی ته ریزیډنس ویزې لګي یا د کار ویزا ورته لګي نو هغه رنګ کسان دلته راشي هغوی بیا کار نشي کولی او نو بل د فلیپین او نیپال خلک چې دي هغوی زر یو خبره ډېر زر کیچ کوي زمنګ استاد خلک لغوند سرتنبه غوند خلک هغه د سیر څومره وې دا خبره یعنی دا غنه کوي زم نه زیات توجه نه ورکی خو زما امید دا ده چې نوې نسل ان شاء الله په افغانستان کې مخده او کوشش کو چې افغانستان خلک هم راولو ان شاء الله په دې فیلډ کې لغوند تجربه حاصل کی خو هاشمي صاحب دا ځوانان لپاره چې دلته غواړي راشي امارات لیبر ته طبقه کې تاسو سپل انونه ورته لري دوی ته زمنګ زور تخپل یو د سل د غوند لرم یو طرح لرم د خپل کچیر ته حکومت د فلی حکومت زما په دې ناچیز طرح باندې یو څه دغه وکي فوکس وکي ما مخکم دغه څو دغه ما ورته لیګل کار امور اجتماعي ته خود توجه خاصونه کړ په تیر شوی حکومت نزه دې دا دغه لرم چې کومه فلیپین نه لیبر راولو یا نیپال نه راولو الته د هغه یا کوم منستری څه ده د دغه د کار کومه کاروشته منستری څه ده هغه یو دغه لري فارمټ لري
سے پاما کا فارمٹ پر اساس مند لیبر دلتا رہے گی یعنی دیا گوئی دی آر سے ذمہ واری بھائی کمپنی سے پہ اماراتو کی داغا بھائی ذمہ واری ہو کی دیا گئی دی اکوموڈیشن ٹرانسپورٹ دیا گئی دی فوڈ آر سے دا زمانگا وطن کے دا شانشتا خاج اخبارانو پر اساس رہ دی دی بندی برازو خیو دمائی نفس سیدے گرانی خیلدوارو یا ورگی شاید دا باخلو چیرتا لانده چه بیرتر ازو خب دوستان عزیز امیدوارم که تا الان ما همراه بوده باشی و تونسته باشیم ساعت خوبی برای شما به رقم زده باشیم و انشالله که پروگرام ما تا الان لذت برده باشین. خب بهروز جان نور سنگی نور الحمدلله خیم میلمان سرم دیگه خبری که میلمان خب کیگی بیا خب شما چطور بود انشالله که تا الان برنامه لذت برده باشین انشالله چرا نه لذت بردیم امرای شما امرای بهروز جان گم زدیم کلان افتخار زمان سوال رو ما ذهن کرازی خیخ ده تاسو خبر ندیس کاری چه تاسو جورنالیست وی کم وقت ما لگ دیر وقت پا افغانستان که سیو ما داغا دی بندی بیان که خبری کن خو موگ نپریدی آن ده کلاران دی بیچه اوکی نو خبری اسلام علیکم سلام علیکم و علیکم السلام سنگی لالا دوکو ریسات سال دشید پر الحمدلله استاد وگانی دی خیسته نم دراته و کوم زنه کال کرے معلوم خو احمد شاه دور اعلی دی پاکستان سکندر و سیدونکو ام پټرما کو سیزم کوم زکی احمد جا پر دلمار کی ډیر ښه ډیر ښه پروگرام ګورې د ژوند رنگ څنګه تا سحکاری پروگرام خو ډیر سحکاری خو شکایت وکړه شکایت کوم داسمو شکایت نه همیشه نه روخیږي تم شکایت نه راځي صاحب او داسې ورځ په دغه کوټه کې چې یوازې د یوروب د خاصو ته د زمشتي دغه ټلیفون نه پورته کړو دا خو شکایتونه راغی ایران باندې به د پانسی حکم ووزي وزا لسته کې کیږي زه کوم چې دا زنګ ومه خو نه کیږي خو اصلي موضوع ته به راستم ما یې پوښتنه ستاسو څخه کول جی جی مهرباني څوک وایي پروازونه شته څوک وایي نه چې د دوبۍ سکندر ته پرواز شته که نه معلومات به راکړې دوهمه پوښتنه مې دا کوله چې ما دلته ډېر قریبا دوهویشت کاله کېږي نو زما ټول افغانانو او پاکستانیانو د خواهش دی چې مه راځئ ملکو اوس کمپېدم مشکل دی او تکلیفونه زحمتونه هم ډېر مشکل دي هغه پیسې چې تاسې دلته مصرفوئ د راتګه پورې هغه هلته یو کار روزګار وکړئ نو هغه ژوند او زندګي به مو شي بلکل دلته مسافري وو د کوره لیرې د وطنه لیرې ژبه به مو نه یې زده په قانون باندې چې نه پوهېږئ دا شیان چې تاسې زده کوئ په دې کې ډېر کلونه وخت تېرېږي واقعا نو نو اوس شرایط ډېر سخت دي بهتره دغه ده وایي د کور ګټه د لاهور ګټه نو هغه کوشش دغه وکړه سر ته که هر قسم کاروبار دی مزدی یو یو دوکانداري یو شی دا فاده وکړي خو دا خارج ملکو ته مه راځي بیا اسوال کوي چې ته ناست یې نورو ته نصیحتونه کوي موږ چې راغلي یو پښېمانه یو او موږ پنځهویشت شپږویشت کاله مخکې راغلي یو ته باور وکړه شیطانه یو نو اوس نشو تللی اولادونه کوچنیان مو دلی دي خو تاسې چې اوس نوي راځئ ستاسې زموږ د وخت د دغه ډېر فرق لري شرایط بل کم اوس شرایط بل کم دي نو ستاسو دپاره بهتره دغه زما غږ هر څوک اوس په هر ځای کې چې دي دا خواهش مې دی چې ناکه زحمتونه وکاږئ تر دې ځای بلېده وو دا شان شرایط سخت دي نو هغه پیسې قاچاقبار ته په مرګو سره مخامخ کېږئ ډېر مشکلاتونه لرئ نو هغه هلته ژوند وکړئ که هر ښه حال دی که بد حال دی نو اوس مجبوري ده څنګه یې کوئ بلکل بلکل ډېره مننه حاجي صاحب نو بس هغه پیغام دی اوس تاسو ټولو ته به همېشه دغه زموږ ټلیفون اخلي زه کوشش کوم چې هر پروګرام ته زنګ ووهم خو بس دغه زموږ ټلیفون تاسو نه اخلي نه انشاءالله ټلیفونان دې اخلو حاجي صاحب بس موږ یو دانه ټلیفون لرو او ډېر خلک هغه ټلیفون کې زنګونه وهي نو کنکټ کېږي نه ډېر ډېره مننه کوم زموږ ویواران نن ډېر ګیلې لري
چه کال نپوچاتم خزمو یو تلفون دې زمو ګنا سده زر ها کسان په یو کدا زما موبایل کې دومره زنګونه راشي ما موبایل به ور واخلي کنه خاز زموږ همکاران یو مسیج هم دا کړی دی پیغام دی زموږ د افغانانو له لارې څنګه ده چې وګورو ګران دوستانو دا مسیج ګورو بیرته راځو سلامون سلامون ګران دوستانو خدای کې چې روغ جوړ او سپار ځه چې وسیږي د ما ویډیو ګوري تاته راځو سي ته خو ټول ما پیژني پیژني پوهیږم چې پیژني بیا م خپل ځان معرفي کوم تاسو ته زه مشال لطیفي د ملبن استرالیا نه تاسو ته ویډیو وړاندې کوم زه چې یم د تاسو زړه قلبونه پس و جیګر یم سلکه یم دغه خو پوهیږم خو بیا خو د تاسو نه یوه خواهش لرم تاسو بزی د خیبر میدل ایست ټی وی فولی سپورت کوي برنامهګان سپورت کوي ټی وی سپورت کوي چې ډیره ښه ښه برنامهګان جوړوي افغانان ته لار شي سپورت کوي شیر وکړي کوي کنه د ما خبرې په ځمکه کې نه چوي چې ډېر خبر مې کوي شیخی که هم فولی سپورتو که دیر خواه برنامگان لری طول برنامگان دیر خواه خصوصا خصوصا برنامه جواند رنگ طول و افغانان لپاره در خواه برنامگان دیگه تیوی شو لری تاسو بزی و اغویز فولی سپورت کهی دیر به خبر نکن چی بیا افغانی کلان سر تاسو نه شوخی میکوم چې د تاسو سات لگذره تیره شی بور بنشی اخپل طول افغانان چی در دیره چی شوی دیره غم دیده در طول دقل پر لگذره شوخی کوم چی در تاسم سات تیره شی و تاسم لگذره فنو که پیگه که چی شوی و تاسو طول به لاشی در خیبر میدل ایست تیوی با فولی سپورت کهی شوگانی با گوری خصوصا برنامه جوان رنگ با گوری سپورت کهی مثلا وده اوکی وده اوکی اغا وده نه اغا وده اوکی پرامس اوکی چی دقیقه کار کهی دقیقه برنامه جوان رنگ چی ده بیروز جان مهرابی تاسو تا ورانده کهی دیرخ ویدیو جوره ای دیرخ شوگان جوره ای اغا تیوی سر فولی به سپورت کهی چی ما سر امینه کهی به سپورت کهی چی ما سر امینه به نکهی نو تاسو ام دخسی خوشوخی که هم بیام بیروز جان ما خواه فرند دیر خواه انسان در خواه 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 ویدوگان جوره ما دیر خواه دیده اغا تیوی و شو و تیوی درس شیان او پاپا پشتو بانی خانده ای نه چه دوم را تاسو خبری که هم نپویگم چه خلی کنالی خو تاسو سرمی ویغا گیده او ته به خبر نکی او بس خبی خرابی دوستانو د مشهز جان لطیفي د افغانستان تکړه یو سوشل میډیا والا سلیبریټي دی نو او ډېر ښایسته پیغام یې ورکړ او ډېر ښایسته پښتو یې ویله ریښتیا یې ویله او سخته پوکار وه ښځو چې نږدې وو ټاپ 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 داسې لاسونه یې ویله وایي پښتو مې غلط وویله خو خفه نه شي بالکل آخری پیغام دې راته ووایه او ډېره مننه کوم چې راغلې سټوډیو ته بس زما خو آخری پیغام د غزوانانو ته دا دی د افغانستان چې وطن دې نه پرېږدي امید دی انشاءالله دا به نور وطن به ښه شي امن راغی په کې هر شی به برابر شي بالکل نو دا خارج تګ او دا منډې رامنډې دېونه دې ځان وساتي خپل وطن کې خپل وطن کشمیر دی نو خپل وطن کې د خدمتو کې د خلکو دعاګانې دې واخلي دینه بل غټه خبره ده په ژوند کې نشته بالکل ډیره مننه کوم طارق جان چې راغلی زموږ سټوډیو ته او واقعا چې خبرونه ډیر ښایسته و تاسو سره او یو نړۍ مننه تاسو زینب جان پیام آخر هم اینه که انشاءالله همه افغانا هر جا که هستن هر جا که مسافر هستن انشاءالله صحت و سلامت داشته باشن و انشاءالله همیشه کامیاب باشن ډېره مننه کومه ګرانو هیوادوالو هره سه شنبه بیا هم زه تکرار کومه د خپرونه چې دا خپرونه چې کوم او تاسو اوس ګورئ د هره سه شنبه د لسو بجو نه تر یولسو نیمو بجو د اماراتو په وخت او لسو نیمو بجو تر دولسو بجو د دوبۍ په وخت د خپرونه تاسو کتلی شئ او د پاکستان په وخت لکه یولسو بجو نه شروع کیږي یولسو بجو نه تر دولسو نیمو بجو
نو خبرونه د ژوندې په اړه د خیبر او خیبر ملي تلویزیون څخه کتای شو په دې کې تاسو کال هم کوي شه او که چا کال کنیکټ شوی نه دی موږ نه خپه کیږي ما مو یو ټلیفون لرو او دې کې ډېر خلک زنګونه وایي خو کنیکټ کیږي نه څنګه وکړو د چا چې بیا کنیکټ کیږي هغه د تلویزیون آواز دومره پورته کړی وي چې آواز بیا موږ ته کلیر نه راځي بیا هم بیا چا نه چې موږ نه کومه غلطه خبره شوې وي تاسو خپه شوي وي موږ معذرت غواړو او زموږ خپرونه هر سه شنبه وګورئ د لایف کال هم کوئ شئ نو اخر کې ماته اجازه راکړئ ما سره نن طارق عزیز هاشمی موږ سره وو او زینب جان ما سره وو خپرونه ډیر ښایسته وو نه خپرونه بیا هم تکرار نشریږي تقریبا نن په شپږ بجې د امارات په وخت شروع کیږي تر اونۍ به بجو پورې بیا هم ډېره مننه کوم ماته اجازه راکړئ تر پله اونۍ پورې چې زه بیروت مهرابی سره د همکارانو سره تاسو په چوپړ کې حاضرېږم د الله په امان.